چې په کلونو کې مې سترګې شي تر سترګو نږدې، چې په کلونو کې مې سترګې شي تر سترګو نږدې، بیلتون ظالم راشي په زړه مې گزارونه وکړي. غزل دی چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده، چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده، اے ته خبر وې چې ما سرنګې جڑا کړې ده، چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده، اے ته خبر وې چې ما سرنګې جڑا کړې ده. لمبا کې دم به پر خوتا کې سه احساس خونه وو، لمبا کې دم به پر خوتا کې سه احساس خونه وو، هغه خبره دې قصدن را تاشنا کړې ده. تمینه کې زدا منه مخو ترکمې وکړي، تمینه کې زدا منه مخو ترکمې بکړي، پیغلی په هر ډګر د یار سره وفا کړې ده. پتا مینه ده پتا باندې بزان قربان.